ملګرو زمونږه د نو مینه پستا هغه ټول مشران هغه ټول ورکران چې چا جیلونو خوړل چې څوک د کورونو نه ننم چې دې په کور کې شپنه کوي هغه ټول ورکران کله چار سدی دي کله مردان دي کله مومندو دي کله باجوړ دي کله ملکن دي او کله پیښور دي هغه ټول ته چې کم دی د ټول تحریک انصاف د لیډرشپ د طرف ته او زما او زمونږ د دې ټول مشرانو له طرف ته سور سلام دی هغوی ته بیا دا مونږ چې کم تحریک روان دی عزیزانو ملګرو د دې مقصد سره د دې مقصد صرف دا دی چې په پاکستان کې مونږ د آئین بالادستی غواړو آئین بالادستی څه ده آئین بالادستی هغه ده چې کم د پاکستان متفقہ آئین او دستور پاس شوی دی په هغې کې ماتا تاسو ته غټ ته غریب ته مالداره ته او خان ته او هر چا ته یو حقوق ملاو دي مونږ او تاسو هغه حقوق غواړو غواړو که نه غواړو مونږ د هغه قانون حکمرانی غواړو چې په کم کې تاسو او زه برابر یو چې په ما او په تاسو باندې خو دلته مونږ غونډه نه شو کولی او په دې چار صده کې د پی ډی ایم جماعتونه چې د چا د لاسه نن دا ملک تباه دی د چا د لاسه زمونږ دا صوبه لوټه لوټه شوې وه د چا د لاسه زمونږ دا پښتانه خوار او زار دي هغه خلک کلاو جلسی او جلوسونه کولی شي موته ایساری دا قانون تاسو منئ نو ملګرو دا جنگ چې کم دی دا د پاکستان د حقیقي ازادۍ جنگ چې کم عمران خان په سربراهۍ کې مونږ او تاسو روان کړی دی د دې منطقي انجام په 8 فروری دا په 8 فروری باندې به راوځو د دې هر یو ظلم د جبر د فستایت حساب به اخلو به که نه اخلو.